د امریکا متحده ایالاتونو د ملي امنیت شورا سلاکار رابرټ اوبراین ویلي چې روان کال 2020 له طالبانو سره یو هوکړې ته رسېدل ممکن دي. اوبراین ویل که دغه هوکړه هم ونه شي، د امریکا ولسمشر په افغانستان کې د امریکایي سرتیرو کمولو ته چمتو دی. رابرټ یو امریکایي ویب سایټ سره په ځانګړي مرکه کې ویلي هغه شرایط اوس برابر شوي چې پر اساس یې امریکا له طالبانو سره خبرې کوي. هغه وایي که چیرې د معاملې له مخې یا پرته له معاملې په افغانستان کې به د خپلو سرتیرو شمیر راکم کړي. تر دې مخکې د امریکا متحده ایالاتونو ولسمشر افغانستان ته د سفر پر مهال په بګرام پوځي اډه کې اعلان وکړ چې په افغانستان کې به د امریکایي سرتیرو شمیر 8600 ته راکم کړي. د امریکا د ملي امنیت شورا سلاکار د دې پوښتنې په ځواب کې چې د امریکا ولسمشر به د امریکا تر ولسمشرۍ ټاکنو مخکې له طالبانو سره د سولې هوکړې ته ورسېږي، نوموړي ویلي د ولسمشرۍ ټاکنو د مهالویش پر اساس قضاوت نشي کولی، خو ممکنه ده چې سږ کال هوکړې ته سره ورسېږي. په قطر کې د طالبانو د سیاسي دفتر ویان سویل شاهین وایي د طالبانو امریکا ترمنځ د سولې هوکړه بشپړه شوې او لاسلیک ته پاتې ده. شاهین رسنیو ته ویلي د طالب استازو د افغانستان د سولې لپاره د امریکا د بهرنیو چارو وزارت د ځانګړي استازي زلمی خلیزاد ترمنځ د سولې مذاکراتو په ترڅ کې هوکړه بشپړه شوې. شاهین هغه راپورونه رد کړ چې ګواکې د ایران او امریکا ترمنځ شخړو د سولې پر مذاکراتو باندې اغېز کړی وي. ویل کېږي چې امریکا او طالبان تیر کال د سولې او موافقې ته سره نږدې شوي ول، خو په کابل کې پر امریکایي سرتیرو د طالبانو د برید وروسته د امریکا ولسمشر دا خبرې بندې کړې. خو څونه مخکې د افغانستان د سولې لپاره د امریکا ځانګړی استازی زلمی خلیزاد په قطر کې بیا له طالبانو سره د سولې خبرې پیل کړې او په افغانستان کې تاوتریخوالي پر کمولو، وربند او د بین الافغاني مذاکراتو پر پیلولو باندې بحث کړی. د ولسمشر غنی ویان صدیق صدیقي د یکشنبې په ورځ په ټویټر کې ولیکل چې د سولې خبرو ته د رسېدو لپاره د افغانستان طرحه د اوربند ټینګېدل دي او د تاوتریخوالي کمول چې عملي جنبه نه لري.